अस्सलाम वालेकुम जई माय ब्रदर अली मोमन, उम्मीद दे चटोल बरो जोल ठीक ठाक बराबर है स्ते मरगरो। नन सबा पर फेसबुक आईडी मानी फेसबुक अकाउंट मान डे वट फ्रॉड रवान दे नमल खपल दोस्तान सर नन दे बारे के इंफॉर्मेशन शेयर को म चे दे फ्रॉड ना बच्ची जीरा से खल को समझता ची डेर बती खबर नहीं او مطلب لگ بھی پوئے نزا سنگرم کسان چیز منگ دی ویڈیو سا اور تا دا انفارمیشن وشی نو دیر خبر دا مرگرو کنن سا باتا سو گو رہی پا فیس بک آیڈای بانی فیس بک اکاونٹ بانی اکثر تا سو مرگرو مطلب ریکویستو کیا تا سپٹ کی بیا تا سو دا میسنجر بانی میسی جنکی سلام راو لگی مطلب تب ویندا کس تے دے بنا خیر کے دے پیسو ڈیمانڈ وکی نو مرگرو کلا ہو چنم پیسو ڈیمانڈ وکی زمون خلق اسو چنگ دا مرگرے دے کس تے نو بدی بنا ڈر خلق لنجو بنی وقت نو دا صاحب دے کس لا ہر کلا ہم لغمور کوئی فعل چ کلا ہم تاسو تاغا دغه وکی میسج وکی تاسو نو بے ورتا ڈائریکٹ وائس کوئی کوئی سو ورته نه یو ته ویډیو کال کوي نو مطلب به فاغي مانی فتل لګي نو مرګرو زمونږه دا سې ورنه اوس هم شته دی چې د دې پوجا باندې مطلب او ګیندا زما مرګره دی یا دغه دی بس هغه ته پیسې سینډ کی نو هر کله دا سې کار م کوي کله هم چې تاسو دا سې دغه راځي نو دغه پورا انفارمیشن کوي بیا کار کوي نو خاص کر په کون باندې نو سبا خلکو فیسبوک آئی ڈی جوڑ کری ستا تصویر پی ستا ہر چیز پی پوئی شوئی نو ددی پورا معلومات کوئی آتا نہ بڑے ڈیمانڈ کئی دی پیسو چیرا ما دا تمہارا پیسے را ولے گا نو ڈیر زیت لگئی نو مرگرو نو ملا شخ پر دوستان سو دی بانی ویڈیو شیئر کو نو ہر کل چتا دا سی لگرا لے نو دا غیب سے ڈائریکٹ ویڈیو کال کوئی وائس میسج سے کوئی نو بے دا ویڈیو کال چکم نے ٹھولو نا خدے تا سو پتہ لگی نو پائی کی بے سڑی تا پتہ ہو لگی چی دا صحیح کس تے کنا لوگ انہوں نے دے پو جب انڈیر خلق دو کشیم دی دا کڑیم دی نو پلیز میرا بانی کا وہ کئی دا سا قسمہ سیزونو نا چکم دے زان و ساتھ نو مالا شخ پر دوستان سا نن دے بارے کی وہ ویڈیو شیئر کو زمان دے ویڈیو پر ذریعہ بانے چاہتا دے دو کین بچی اور تو چیز نمانگ پی هغه ته پی څه فایده ور ورسي مطلب د دې فراډ نه بچ شي نو ډېره خبره ده ملګرو که زندگی وای انشاءالله یو نوی ویډیو سره به راځو زمونږ فیج دا سره فالو کوئ برادر علی مومن د زمونږ یوټیوب لینک هم دی هغې ته هم وزټ کولی شئ چینل سم سبسکرایب کړئ په زندگی وای انشاءالله یو نوی ویډیو سره به راځو الله مو شاله وباساتئ الله